دیو جنا حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی وی کم انسان چ بادشاہ ہم بھی او انصاف پک ہم بھی بادشاہ ہم دے او انصاف پک ہم دے اللہ تبارک و تعالیٰ تا پا مخ دزمک باندی دا خوخ انسان دے بہترین انسان دے بادشاہ ہم دے کو ظلم کوی کولیشی طاقت دے اور سرا زور دے اور سرا خدا غی بوجود دے انصاف کئی نو اللہ تبارک و تعالیٰ تا دا پا انسانانو کی خوخ انسان دے بہترین انسان دے او گورا کم بادشاہ کی چی انصاف موجود بھی کنا تا دا سر دا اللہ تبارک و تعالی امداد ہم بھی تا دیو جنا حدیث مبارک کے رازی وی ملک بادشاہت دا دا کفر او دا شرک سر چلے دے شی خود دا ظلم سر نشی چلے دے اے بادشاہ دے کافر دے مشرک دے خود چی انصاف تے پکے کنا نو د د بادشاہت چلے دے شی د د پا ملک با سکون وی آرام بوی اللہ تبارک و تعالی د تا محلت پا دنیا کیم ورکی خوچ کم بادشاہ دے اگرچہ مسلمان دے خوچ ظلم دے پکے انصاف فکی نشت دے غریب سر ظلم دے زیادے دے د د پا ملک با چرت خوشحالی رانشی د د بادشاہت او دا ملک چرت اڑان دی نشت لے مخ کی نشت لے دا او دا سی شوی دی دا مسلمانانو بادشاہان دا با دیر زیاد انصاف دارو چکل دا مسلمانانو پا بادشاہانو کی انصاف موجود ہو دی وجر دی پا طول دنیا باندی حکمرانی کری دا پا طول دنیا باندی مسلمانانو حکمرانی ذکر کری جی پا دوی کی انصاف موجود ہو ظلم پکنو زیادے پکنو او دا کمی ورزی نو چی دا مسلمانانو پا بادشاہانو کی ظلم راغل دیکن دوی پا زوال شوی دی دوی پا زوال شوی دی وز پی دا کافرانو اغراج دی دا مسلمان سر او دا کافر ڈنڈا دا دا ولی زکا چه کافرانو پا خپلو ملکونو کی انصاف شروع کرده دی او مسلمان پا خپل ملک دا خپلو عوامو سر ظلم شروع کرده دی ظلمی شروع کرده دی اللہ دا مسلمانانو حکمرانانو کی مخ که دیر انصافو دا قطب الدین ایبک دا د مسلمانانو یو حکمران تیر شوی یو بادشاہ تیر شوی دی او دی د دې ښکار او د تیراندازۍ د دې ډیر زیات شوقي و د ښکار ډیر شوقي و تیراندازۍ دا غش وشتل د دې ډیر زیات شوقي لرو او دا گوڑسواری او دا تیراندازۍ د حدیث مبارک کې دې طرف ته ترغیب هم راغلی دی دا د ثواب لبی دی نو د به تیراندازۍ ډیره کولی غشی به ډیر زیات وشتلم او دا ځکه چې دی یو عام مجاهد و یو عام اسپایی و دا غی نرو رو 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 بیا حتی در دی پوری چی دا مسلمانان و بادشاہ جوڑ شو نو یو رز دا تیراندازی کول غشی ویشتل نو چی غشی او ویشتو نو دا داسی مخصوص کرد چی پا دی غشی باندی دغل تا پا دی غر کسی شی او لگید او لگید پی دا خونه ویشتو خو بس لار غشی ال تا پا یو سیز باندی او لگیدو دی چی ورغی ال تا یو انسانو او داسی لطی تکولی و آخری تیمو زن کدنی و د چاغه ولیدو چې او خو زما د لاس خو یو بیگونا مسلمان قتل شو شهید شو ډیر زیات خفه شو اوس بادشاہ دی تپوس یې کو چې دا څوک دی معلوم شو ورته چې دا یو بوډۍ زنانه ده او د هغې دخ کې یو بچی دی او د هغې د کور ټول دارومدار او خرچه هغه دې بچی باندې وه دی به غر ته راتلو لرګي به یې کول ډکي به یې کول او دا به یې وړل خرڅول به یې او په هغې به یې د خپل کور خرچه چلوله ډیر زیات پریشان شو ډیر زیات خفه شو او لاړ هغې بوډۍ لا هغې ته وی مورې ستا بچی چې دی دا زمانه لګېدلی دی خو قصدن مې نه دی ویشتی په خطایې رانه لګېدلی دی مورې ته مې معاف کوي او که نه مې معاف کوي مورې ور زنانه چې دا خبره څنګه واورېدله نو چغې وواله بېهوشه شوه ځمکې ته راتاو شو زمکی ترا تاو شوا او چې کله په وښ کې رااله زما خو دغه یوه سهاره وغه رانم تا واغستله زه به اوس څه کوم دغه یو بچی وغه رانم تا واغسته هغه ماله ګټه وټه کوله او زه به تا ته اوس څه ووم بچی خو تا زما وجلی دی نو که زه تا مړ کړم زما بچی واپس راځي زه قطب الدین ایبک د دغه ځای نه را روان شو او ډایرک راغی عدالت ته قاضي له راغی او په ځان باندې کیس دایر کو اف آی آر په ځان باندې وکړو وی ما یو بی ګناه مسلمان شهید کړی دی داغې د ماته سزا راکړی شي وګوره دا اوس بادشاہ دی بادشاہ په خپل عدالت ته ځي په خپله
جج تور مخامخ کی گو پزان بانے اف آئی آر کئی زمانے یو انسان شہید شوے دے ما تر داغی سزا راکڑیش قاضی بھی ٹک دا بڑھے پسی سوال جواب اکڑو بڑھے رالا ادا مخامخ مجرم چی دے قاضی ورتوائی ادا مخامخ چکم مجرم ولار دے داستا دا بچ قاتل دے سدی رغواڑی سزا ورلا ورکم دیت تی واخلم کو قصاص سو کو بڑھے ورتوائی وی زما بچے چی دا قتل کڑے دے قصدنی ندے قتل کڑے چی تتی نقصاص اخلی قصدن دا ندے قتل کڑے وی دیت تلتی واخلم وی دیت تیم ناخلما زکا چی داسی یو انسان چی آغد دا ملک بادشاہ دے ہر سکولی شی بیام راغلے دے و پزان بانے اف آئی آر کڑے دے پزان بانے رپورٹ کڑے دے و دا مجرم پشان ولال دے زب داغن بدل سو اخلم وی خیر دے کو زما بچے مر دے دنن نباد زما بچے چی دے قطب الدین ایبک تے دا بادشاہ زما بچے دے کرا دا سی نیکمل انسان زما بچے شو کرا خیر دے کو زما بچے مر شو اللہ ما معاف کرے دے ما بخلے دے زتی اسم دا غوارم دا زما بچے دے چی دا خبرا جج واوری دا نو قطب الدین اے بکتے اوہل دی مسلمانانو بادشاہ تا حکمران تا دا دغی زمانی چی کم بادشاہ دے وسو دے دا مجرم پشانو لال دے قاضی ورطا سوی وی کدی بڑی نوے معاف کرے کنا نو تا تبا ما دا سی سزا در کری وجی تا با یاد ساتھ لیو دا جج دے جج خود مختار دے دا بادشاہ پلاس کن دے کوئی دی بڑی نوے معاف کرے ما بتا تا دا سی سزا و دا سی سزا در کری وجی تا با یاد ساتھ لیو چی دا خبر سنگ جج اکڑ کنا قطب الدین ایبک دا سی ملا تلاس کو خنجری راویستو خنجری راویستو دا سی مخامخ ہونیو جج تا امام دزان سر خنجر راوڑے دے او دا می دی دا پار راوڑے دے کو تا زما سر دا عام مجرمان غنت سلوک نوے کڑے زما دا بادشاہت لحاظ دے کڑے وے پا دی خنجر می در نصر غوصاو اللہ دا بادشاہ سوچتا او گورا کو تا زما دا بادشاہی لحاظ کڑے وے زما سر دا عام مجرم پشان سلوک نوے کڑے دا خنجر می راوڑے دی لجستان سر لرکو او جج ورته سوئی کو بوډای نه مې معاف کړې ما به داسې سزا تاله درکړو چې تا به یاد ساتلې چې سبا د پاره بیا داسې غلطي ونه کې چې د مسلمانانو بچي ونه ولي داسې د مسلمانانو حکمرانان تیر شوی دي داسې دا د مسلمانانو حکمرانو داسې انصاف دارو د دې وجه نه هغوی په ټول دنیا باندې به حکمراني کوله نن چې مسلمان خوار دی ذلیل دی برباد دی تباه دی د هغې اصل وجه دا د ظلم دی ظلم په مسلمان کې انصاف پکې نشته دی انصاف شته دی خو د چا د پاره د مالدار د پاره د غریب د پاره انصاف نشته دی نو که د غریب هیڅوک نشته نو الله خو شته دی کنه الله شته دی نو دا الله تبارک وتعالی بیا د دې غریب تپوس کوي د دې وجې نه بادشاهان د مسلمانانو هم په آرام سره ژوند نشي کولی.